سلامونه خبری ساعت تخراغ لاست نن یک شنبه ده سلواغی ویشتما و ده فبرواری شپار سمانیتا خبیل که هم ده تو مهم خبرونو سکری کنید طالبان سره سیاسی حکری تا ده امریکا محتاطانه هیل مندی زلمه خلیدزاد وید ده سولی پا بهیل که ده بریا تزمین نشی که ده خود بریا لپاره باید طول حدسی وکنید جنجالی رایو ده زنگری تیرنی او بیاشمیر نپل ده تاکونو خلوه کمیسون ده ولسمشه تاکونو دلانجوان و رایو زنگری تیرن او بیاشمیر نپل کرا خو ده عبدالله عبدالله تاکنیز دلالله هم مخالفه ده فیصله های کمیسون رسیدگی به شکایت انتخاباتی برای ما رسیده و چند روز از اون مگذره سر ازیما کار کردیم و بالاخره امروز رسما تطبیقاتی از رو آغاز کردیم کابل خار کې په مرموز ډول د نهو ځوانانو وژنه د وژل شویو کسانو خپلوان پولیس د خلکو د امنیت ټینګښت کې پاتې راغلي بولي وایي خلکو سره د غیر قانوني وسلو موجودیت د دغه پیښو یو لامل دی بررسی پولیس کابل در مورد آغاز شده تا اکنون انگیزه این رویداد معلوم نیست کابل خار کې د نامعیاري ودانیو په موجودیت د حکومت اعتراف ولسمشر یو سلاکار وایي کابل ښار کې 50 سلنې نه زیاتې دنګې ودانۍ معیاري او قانوني نه دي او د مونیخ امنیتي غونډه کې پر یو بل د ایران او سعودي نیوکې ایران وایي سعودي د خبرو یو لیک ته ځواب نه دی ویلی سعودي وایي تهران سیمه کې د نارامۍ لامل دی خبری ساعت که پر دې سربیره نور مهم خبرونه هم لرو نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ زه فواد اکبرزی د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیدزاد وایي د سولې په بهیر کې د بریا تضمین نشي کیدای خو د بریا لپاره باید ټول هڅې وکړي خلیدزاد وایي د تاوتریخوالي کمښت لپاره موجود فرصت نه باید داسې کار واخیستل شي چې د افغانستان د څلورو لسیزو جګړه ورسره ختمه شي بل لور د امریکا دفاع وزیر وایي د سولې پروسه کې باید طالبان ته وخت ورکړل شي خو په دې پروسه کې ځینې احتمالي ګواښونه هم شته زلمی خلیلزاد یو ځل بیا پر خپلې ټویټر پاڼه د افغان سولې په تړاو لیکلی دي او د تاوتریخوالي د کموالي په برخه کې پرمختګونه په دغه هیواد کې د جګړې د پای ته رسیدو لپاره هیله منونکي بللي دي خو نوموړی ټینګار کوي چې په دې بهیر کې د بری ضمانت نشي کیدلای د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي له ولسمشر غني سره هم خپلې لیدنې ته نغوته کړې ده او ویلي دي چې په دې لیدنه کې په افغانستان کې د سولې او پراخ بهیر ته د چمتووالي د اهمیت په تړاو سرغږېدلی دي د امریکا دفاع وزیر یوې سیاسي هوکړې ته رسېدل په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره تر ټولو غوره انتخاب بولي خو په دې بهیر کې د خطرونو په تړاو هم خبرداری ورکوي د تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره سیاسي هوکړه یوه غوره لاره ده خو دا یوازې یو غوراوی دی دا د ځینو خطرونو د اخیستو په معنی دا زموږ د ډیپلوماټانو د پیاوړتیا په معنی او دغه راز یوې سیاسي هوکړې ته د رسیدو لپاره په افغانستان کې له خپلو همکارانو او متحدانو سره په ګډه د کار کولو په معنی ده اوس د سولې د هوکړه لیک لاسلیک کېدو ته د امریکا او طالبانو له نږدې کېدو وروسته د سولې په بهیر کې د افغان حکومت له لورې د سیاسي اجماع او ملي اجماع رامنځته کېدل د کابل له مهمو ماموریتونو بلل کېږي اجماع بین سیاسیون افغانستان ایجاد کنه روی یک طرح واحد و یک تیم مذاکره کننده واحد که همه شمول باشه و همچنان نمایندگی از تمام مردم افغانستان بکنه تانوس خوب با احزاب و با جریان سیاسی در رابطه با ای که در مذاکرات بین الافغانی چه وقت شروع میشه و کیها باید بوده باشه و آجندای چی بوده باشه و در این راستا ایجا وزیر میکرد که بعد بحث بد می بود تر دې وړاندې ولسمشر مانی د افغان سولې په بهیر کې د ملي اجماع د رامنځته کېدو لپاره د یوې لویې جرګې د جوړېدو خبره کړې ده په ورته وخت کې ولسمشر محمد اشرف غنی وایي په راتلونکو څو ورځو کې به د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې سند لاسلیک شي ولسمشر غنی د مونیخ امنیتي غونډه کې د امریکا او طالبان ترمنځ د کیدونکې معاملې تاییدولو نه ډډه وکړه خو دا یې وویل تر راتلونکې یوې اونۍ یا لس ورځو پورې به یوه مناسبه اعلامیه وروستۍ شي بل لور د ناټو سرمنشي وایي ناټو د افغانستان د پریښودلو په فکر کې نه ده
ولسمشر غنی په مونیخ امنیتی ناسته کې د امریکا او طالبان ترمنځ د هوکړې له وروستي کېدو خبر ورکوي او د جګړې د پای ته رسیدو لپاره د افغان حکومت له عملي کړنلارې ډاډ ورکوي. ښاغلی غنی لا هم د سولې په اړه د طالبانو نیت ته د شک په سترګه ګوري. لومړی موږ باید دغه جګړه ودرو، دویم د دغې جګړې د درولو لپاره باید یوه سیاسي حل لاره ومومو، او نور د پیچلتیا کچه او د ډاډ نشتون دی. له دې سره سره ولسمشر غنی لا هم ټینګار کوي چې د سولې لپاره د طالبانو ژمنې باید وازمویل شي. مهم ازمویښت به دا وي چې آیا طالبان ټاکنې افغان ولس ته د مراجعې لپاره د یوې مهمې تګلارې په توګه مني، او یا هغوی لا هم د فتح لید لري. ښاغلی غنی همداراز طالبان په ټاکنو کې سیالۍ ته راوبلل. زه هغوی یعنی طالبان دې ته رابولم چې تاسو د خپل تر ټولو غوره کس په هلمند کې نوماند کړئ، او وګورئ چې بریالی کېږي، پکتیا او کندهار ته هم راشي، یا هم بل هر ښار ته راشي. او که چیرې تاسو یې د سګیر په توګه وټاکلئ، نو بیا وایم چې تاسو په رښتیا هم د قدرت ځای لرئ. امریکا د تیر هجري لمریز کال په کب میاشت کې کله چې د ولسمشر د ملي امنیت سلاکار حمدالله محب په سولې خبرو کې د کابل پر ګوښه کولو زلمی خلیلزاد تورن کړ، خپلې اړیکې له هغه سره پرې کړې وې. خو بیا هم له نږدې یو کال وروسته لیدل کېږي چې ښاغلی محب له خلیلزاد او نورو امریکایي چارواکو سره په ناسته کې ګډون لري. له بل لوري د ناټو لوی منشي په افغانستان کې د دغه تړون پر شتون ټینګار کوي. We are not leaving Afghanistan. موږ افغانستان نه پریږدو، خو که چیرې طالبان د تاوتریخوالي د کمولو او همدارز د مصالحې په اړه رښتینې اراده ولري، موږ په افغانستان کې د خپلو ځواکونو د تنظیم لپاره چمتووالی لري. له دې ټولو سره سره ولسمشر غنی وایي لا تر اوسه د ترهګرو پر وړاندې د مبارزې په کار کې د پاکستان له لوري د عملي کړنو او د پام وړ بدلون لیدونکی نه و، او د هغه په وینا د طالبانو پټنځایونه لا هم یوه ننګونه ده چې پر هغې هم باید غور وشي. له درې ورځني ځنډ وروسته د ولسمشر ټاکنو د لانجمنو رایو ځانګړې څېړنه او بیا شمېرنه پیل شوه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال وایي د دې لړۍ د پای ته رسولو نه دوه ورځې وروسته به د ولسمشرۍ ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان شي. بل لورو د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې د رایو ځانګړې څېړنې او بیا شمېرنې لړۍ سره پریکون کړی او ګواښې کړی چې د درغلۍ پر بنسټ اعلانېدونکي نتیجې پر وړاندې به ودرېږي. د ولسمشر ټاکنو د جنجالي رایو د یوې برخې د تفتیش او بیا شمېرنې بهیر چې درې ورځې مخکې د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د اعتراض له امله درول شوی و، د ټاکنیزو کمیسیونونو له سلا وروسته بیرته پیل شو. فیصله های کمیسیون رسیدگی به شکایت انتخاباتی بر ما رسیده و چند روز از او مگذره سر از ما کار کردیم و بالاخره امروز رسما تطبیقاتی از او را آغاز کردیم، هم در مرکز و هم در ولایات افغانستان. از اینجا وقتی که ما دلته د ټاکنو د خپلواک کمیسیون تخنیکي کارکوونکي د رایو د ځانګړي تفتیش بهیر پر مخ دی. د ځانګړي تفتیش له مخې که چیرې 15% ارزول شوې رایې د پاکو رایو معیارونه پوره کړي، نو د ټاکنو پر ورځ له ټاکل شوې مودې مخکې او یا هم وروسته کارول شوي او همداراز مشکوکو رایو ته به اعتبار ورکړ شي. خو که چیرې 15% ارزول شوې رایې د پاکو رایو معیارونه پوره نه کړي، نو ټولې جنجالي رایې به له سره بیا وشمیرل شي. کود مرکز را داخل دیتابیس سرچ میکنیم و ما پیدا میشه شماره کود مرکز و کود محل با دیتابیس مطابقت میتیم، بعد معلومات با امدریکیش میبینیم، میبینیم که فیزیکی فرمی نتایش پیش ما هست و جورنال هم داره، در اینجا پس ثبتش میکنیم پروسه خلاص میشه. انشاءالله چې مونږ به ډیر ورځو ته به نرسیږي، په یوې دوه ورځو کې به مونږ انشاءالله ټول کارونه راټول کړو. سره له دې چې د محمد اشرف غنی ټاکنیزې ډلې د جنجالي رایو تفتیش او بیا شمېرنې بهیر منلی، خو د عبدالله عبدالله ټاکنیزې ډلې دغه بهیر تحریم کړی دی. ممکن نیست کسی نتیجه تقلبی خودساخته را بالای مردم تحمیل بکنه. مردم افغانستان تصمیم خود را گرفته، ما پروسه را ادامه دادیم تا به اینجا آمدیم. اگر قانون رعایت شود، حرف حق شنیده شود، دنبال میکنیم. در غیر از او ما از پروسه بیرون میشیم. بازی نتیجه را بگیره، مردم افغانستان را معلوم است بازی را سر کی میقبولانه، بازو کاری از او است. اینا باید بر اساس قانون و بر اساس مسئولیت های وظیفوی خود هماهنگی همه جانبه را داشته باشند.
له دې سره سم د رای ورکړې د 298 محلونو چې بایومټریکي اطلاعات یې ورک شوي د رایو بیا شمیرنې بهیر هم نن په 9 ولایتونو کې پیل شو او په لومړۍ ورځ دغه بهیر په غزنی، هلمند او سرپل ولایتونو کې پای ته رسیدلی دی. د کابل ښار شپږمې حوزې اړوندو کې 9 کسان په ډزو وژل شوي دي. د کابل شپږمې حوزې ځینې اوسیدونکي وایي دغه کسان په مرموز ډول وژل شوي. تر اوسه هیڅ څوک د دغې پیښې په تور نه دی نیول شوی. د وژل شویو کسانو خپلوان پولیس د خلکو د امنیت ټینګښت کې پاتې راغلي بولي او وایي خلکو سره د غیر قانوني وسلو موجودیت د دغسې پیښو یو لامل ده. د کابل د شپږمې امنیتي حوزې د سرې تپې تر څنګ په قلعه مسلم سیمه کې یو کنډواله کور. د شنبې شپې پر شاوخوا 2 بجو ناپېژندو وسلوالو د دغې سیمې 9 ځوانان په ډزو سره ووژل او یو بل یې ټپي کړی دی. په دې کنډواله خونه کې لا هم د قربانیانو کالي لیدل کیږي. د کابل پولیس وایي د 4 کسانو جسدونه یې په دې خونه کې ترلاسه کړي او 15 نور کسان یې په دې څمڅه کې وو. ویل کیږي لا تر اوسه د دغو وژنو په تور څوک نه دي نیول شوي. په دې کنډواله کې یوازې ژوندی پاتې دغه کوکرای دی. بررسی پولیس کابل در مورد آغاز شده تا اکنون انگیزه این رویداد معلوم نیست. دغه سپینګیری چې د پیښې ځای ته یې نږدې کور دی وایي ټول وژل شوي کسان د همدې سیمې اوسیدونکي وو. بعضې وخت مو میدیدم که همې جو میآمدن ما خودمم از خانه سم نمیبرایم پامی. خو دلته د دغې پیښې د قربانیانو د کورنۍ ځینې غړي وایي دغې سیمې ته ډیری چرسیان راتلل. میششتن با هم سگریتی خودم میدادن بعد از او خانه میرفتن تا ساعت 8 بجه شب 9 بجه شب همیشه هم کتیشون هم یندی والا بودن. یو له وژل شویو کسانو نصار احمد و له هغه 3 ماشومان پاتې دي. اونو منجا میرفتن کدن دیوالا میششتن نشست میکدن یک روز نبود در روز میششتن دیگه بچه خوب بود بی غرض بود که کس غرض نداد ضررش به کسی نمیرسید. امنیت خود گرفتن نمیتونه چون به ایسایی کش چی رقم امنیت بگیره؟ امنیت وظیفه است که خودش بالای شهروندای خود تامین کنه امنیت. د نصار احمد چې په اجمل مشهور و خپلوان وای هغه د چارو ادارې کارکونکی و او د هغه جسد له عدلي تبه د هغه کور ته راوړل شوی دی. په همدې حال کې نن سهار د کابل احمد شاه بابا مینه کې یو صراف وژل شوی. عیني شاهدان وایي قاتلانو غوښتل لومړی له صراف پیسې واخلي او بیا دغه صراف وتښتوي خو صراف مقاومت کړی. د وژل شوي صراف خپلوان نیوکه کوي چې احمد شاه بابا مینه کې دغسې پیښې ډېرې شوي دي. یو دیرس کلن یعقوب چې صرافي یې کوله د یکشنبې په سهار کله چې غوښتل د نورو ورځو په څیر خپل کارځای ته ولاړ شي خپل کور ته نږدې د غلو له برید سره مخ شو چې لا تر اوسه د هغو شمیر نه دی روښانه شوی. د پیښې لیدونکي وایي غلو غوښتل د دغه صراف پیسې وتښتوي خو کله چې هغه مقاومت وکړ نو په یوې مرمۍ سره په نښه شو. دوه مرمۍ ویشتې خو یو دانسې دا خطاتلی بل باندې لګېدلی بل باندې لګېدلی هغه ځای په ځای هلته وفات. په دېرش مترې د عمومي سړک کې څیرایي ده چارایي ده او په رڼا ورځ په 8 دقیقو باندې یو بیچاره یو مسکین مړ کیږي. د دغه صراف خپل خپلوان د کابل پولیس د جنایي جرمونو پر وړاندې په مبارزې کې په بې پروایۍ تورنوي. 40 مترې کې سړی وژل کیږي څوک غور نه کوي که خپل حلاله روزي پیدا کوي په اوسې هم درته غم ده او که نه پیدا کوي دا خو بېکاری ملک د څه شی وکړو د جامې دي ده په دې حال ته ته خپلو بچو ته حلال روزی پیدا کوله او مړی روزی پیدا کوله دغه هم د چا په نسلې دره. په کابل کې دغه ډول پیښې تل کابل میشتي اندېښمنوي. د پلازمینې اوسیدونکي وایي دوی د هوا له تیاره کېدو وروسته د ښار په لارو کوڅو کې په ازادانه توګه تګ راتګ نشي کولی. د پروان ولایت ځینې اوسیدونکي په دغه ولایت کې د جنایي جرمونو پیښو زیاتوالي ته اندېښمن دي. هغوی وایي وروستیو 3 میاشتو کې دغه ولایت کې د جنایي جرمونو او هدفي وژنو پیښې ډېرې شوي دي. بل لور د پروان والي ځینې ستونزې مني او وایي ورته به ورسیږي. په پروان ولایت کې د مخیزو وژنو او جنایي جرمونو د ډېروالي له امله اندېښنې. د دغه ولایت اوسیدونکي وایي په تېرو 3 میاشتو کې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې جنایي جرمونه ډېر شوي دي. خلګو نغلا کوي موټر تختې ماشوم تختې ځمکې نیسي هر یو شی نیسي. چیرې دوزار نه میگیره اگر نه میگیره بگوی که ما میخی بخیشم این قرار خود ویل کنم.
دوی د پروان ولایت له سیمیزو مسؤلینو غواړي څو د جنایي جرمونو د راکابو کولو په موخه لاس په کار شي. صدها ترور د ولسوالۍ بګرام صورت گرفته، فساد اداري، بی بدامنی، دزدی، فروش مواد مخدر، غصب املاک، باجگیری از اوج خود تجاوز کرده. بجای از یک ولسوالی بیا که عقلا یک گپی ما را خود می ولسوالی بشنوک است. پا ورته وخت کې د پروان والی هم په امنیتی برخه کې ځینې ننګونې منی. یک سلسله مشکلات موجود است که 100% ما فائق نامدیم بر توان موجود، اما کار که روان هستیم. لیلا الهم پروان نسبت به سایر ولایت ها طبعا در هر جا و هر جامعه یک واقع می باشد. د پروان والی زیاتوی په دغه ولایت کې امنیتی ځواکونه هڅه کوي څو په ښار او ولسوالیو کې خلکو ته آرامه او ډاډمنه فضا برابره کړي. به هم خراغلاست لکنانا تیر ولیسی جرگی تاکان تنومان سال محمد سالی وی عدلی یو قضایی دارو ده حق و سنده رو پر بندسر ده تاکانیز و کمیسونو پخوانی غری زندان تاولی گل چه ده ور تسپارلی و خو محکمی ده تخپل حق نده ور کرد. سالی وی استر محکمه اول اسمشر باید ده حق پارا پریکره وکری. بلور زینی حقوق پوهان وی که محکمه ده تاکانیز و کمیسونو پخوانی غلو تا ده سزا حکم اوروی باید ده متضرر کس پارا هم پریکره وکری. د ولسی جرګې د تیرو ټاکنو دغه مخکینی نومان چې تلونیوز ته راغلی وایي د ولسی جرګې د تیرو ټاکنو په اړه د درغلیو سندونه یې عدلي او قضایي بنسټونو ته سپارلي چې ورسره د ټاکنیزو کمیسیونونو د لسو غړو د بندي کیدو لامل شو، خو لومړنۍ او استیناف محکمو د ده د حق په اړه لا تر اوسه هیڅ پریکړه نه ده کړې. دواړو محکمو، هم ابتدایي محکمې، هم استیناف محکمې، یو برخورد سیاسي موږ ته وکړو، ځکه چې هغه څه چې ما دعوه کړې وه د چوکۍ دپاره، هغه چوکۍ ثابت شوه چې دا چوکۍ زما حق کېږي. ولې غلی ونیول، زندان ته یې ولېږل. هغه څوک چې په چوکۍ باندې نه غل ناست دی، تر اوسه پورې دا چوکۍ موږ ته حواله نه کړه. په دې منځ کې ځینې حقوق پوهان وایي محکمه مسؤلیت لري چې د پریکړې پر مهال د متضرر حق هم بیرته مشخص کړي. مطابق ماده 14 کد جزا، مسئله جبران خساره اگر مادی یا معنوی باشه برای کسی که از یک خصوص مسائل جرمی وارد میشه، او هم باید مشخص میشد. هرگاه به اثر ارتکاب جرم منفعت مادی یا معنوی مطرح باشه، منفعت مادی مصادره و منفعت معنوی باطل میگردد. یعنی به این معنا که وکلایی که راه پیدا کردن اینا از وکالت عزل و به جایشان کسایی که واجد شرایط باشن، آرای بیشتر داشته باشن، اونا را پیدا میکنن. لبل لوری پرتاکنو چارونکی بنسوتونه وای عدلی او قضایی بنسوتونه باید په واضح توګه دغه ډول دوسیو ته رسیدنه وکړي څو پر یادو بنسوتونو د خلکو باور کم نشي. محکمه تشخیص میده که دقیق قسمت نیازه برای تغییر نتیجه است، او رو باید از طریق کمیسیون انتخاباتی تعقیب کنه و کمیسیون انتخاباتی قسمت مسئول است. په کنر او بدخشان کې د نوماندانو په رایو کې ډیروالی او کموالی د ټاکنیزو کمیسیونونو د مخکینیو غړو د بندي کېدو لامل شو چې لومړنۍ محکمې د ټاکنیزو کمیسیونونو لس غړي هر یوې په 15 کاله بند محکوم کړل، خو استیناف محکمې بیا د ټاکنیزو کمیسیونونو د 9 غړو د بند په موده کې 2.5 کاله کمښت راوست. خو لا تر اوسه هم عدلي او قضایي بنسټونو د کنر او بدخشان د ولسی جرګې د تیرو ټاکنو د متضررو نوماندانو د برخلیک په اړه پریکړه نه ده کړې. بیا هم ښه راغلاست. په ننګرهار کې نن هم د ولسمشریزو ټاکنو د رایو بیا شمېرنه پیل نه شوه. د ننګرهار د ټاکنو کمیسیون ولایتي دفتر چارواکي وایي د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون په غوښتنه باید د 3 اتیا مرکزونو رایې بیا وشمېرل شي، خو د ننګرهار د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون مسؤولان او د ثبات او همپالنې ټاکنیزې ډلې استازي د بیا شمېرنې پروسې څارنې ته نه دي حاضر شوي. په همدې حال کې پر ټاکنو څار بنسټونه وایي ولس نور پر ټاکنو بې باوره شوی دی. عبدالحق عمری رپورټ راستولی. دا د ننګرهار د ټاکلو خپلواک کمیسیون ولایتي دفتر دی چې د یو شمیر ټاکنیزو ټیمونو ناظرین او پر ټاکنو څار بنسټونو څارونکي په تمه ناست دي تر څو د 3 اتیا رایو مرکزونو بیرته بیا شمیرنه پیل شي. خو د ننګرهار د شکایتونو کمیسیون ولایتي دفتر مسؤلین او ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم ناظرینو د نشتون له امله دا پروسه نه ده پیل شوې.
اجا او منطقي دلایل نو وړاندې کوي چې ولې دینه غوړي پروسه کې اشتراک وکي تناوي چې موږ ته د شکایتو مرکزی کمیسون لا تر اوسه پوره هدایت نه دی کړی په داسې حال کې چې د شکایتو کمیسون خپله فیصله کړې ده بدمرغه چې هغې په دې پروسه کې نه لیدل کېږي نو زموږ غوښتنه به دا وسي تر څو شکایتو کمیسون په خپل وخت باندې د خپل زمان په نظر کې نیولو سره د خپل وخت په نظر کې نیولو سره باید د خپلې فیصلې تطبیق لپاره لاس په کار شي په ټاکنو د سار بنسټونه نیوکه کوي چې دواړه کمیسونونه په خپلو منځونو کې همغږي نه لري چې له دې عمله دغه ملي پروسه زیانمنه کړې ده دوی په اوبو کې لوټه کېښوده او خپۍ پې کېښوده ځان یې تیر کړه غاړه اما بنیادي شکل باندې اوس موږ په اساسي او هغه مغلق شکل باندې موږ خپله هم نه پوهېږو چې ولې دوی نه زیریږي او موږ ته هم څه نه وایي په دې برخه کې نو دا یوه ستونزه ده او کله د دوی نه موجودیت دا د ولس نوره بې باوري ده په انتخاباتو باندې اوس چې تر نه راځي نو مشکلات او ټول کم خندونه چې دي دا د هغوی د وجه نه کیږي او عام خلک چې دي په دې پروسه باندې بے باور کیږي د رسمي شمیرو له مخې په ننګرهار کې د ولسمشریزو ټاکنو کې شاوخوا 2.5 لک کسانو رایه چونه کې ګډون کړی و چې د ابتدایي پایلو اعلان څخه وروسته په دغه ولایت کې 2513 شکایتونه ثبت شوي ول خو د ټاکنو خپلواک کمیسون په دغه ولایت کې د 3 اتیا رایو مرکزونو د بیا شمیرنې امر کړی دی می هم خراغلاست په جرمنی کې د 3 اویا افغان ماشومانو درملنه وشوه او بیرته هیواد ته راستانه شول د سرې میاشتې ټولنې مسؤولان وایي دا ماشومان 6 میاشتې مخکې جرمني ته درملنې لپاره استول شوي وو دغه ماشومان چې درملنه یې شوي د بدن ځینې برخې سوي وي او یا هم هډوکي مات شوي وو دلته په افغاني سرې میاشتې ټولنه کې هغه کورنۍ د خپلو هغو ماشومانو د ترلاسه کولو په موخه راغلي چې په آلمان کې درملنه شوې ده د دغې کورنۍ غړي چې له میدان ښاره د خپل ماشوم د لیدنې او ترلاسه کولو په موخه راغلي وایي 9 کلن شوکت الله د هډوکو ناروغي درلوده خو په آلمان کې په بشپړه توګه درملنه شوې ده مشکل چې بود کې 1 سال میشد کې مې پایش استخوانش سیاه شده بود از پایش باز 1 دفعه عملیات هم کردیم خوب نشد اینجا باز روان کردیم در آلمان علی فضل خدا الحمدلله روغ جور است دا زوی د ما ډیر مریض و دلتن تداوی ډیره پی وکړه ډیره خونجیګاره ومه بیخي مې تداوی دوا پیدا نسوه آلمان ته بوت آلمان کې دوا وسوه د روغ جوړې راته راوس وکلنه هدیه چې تر درملنې وروسته له آلمانه بیرته راستنه شوې او ځینې آلمانی کلمې هم زده کړې وای په آلمان کې له شوې درملنې ډیره خوشاله ده من خدا نمیتونستم از اینجا که درد میکرد باز یک دفعه بارا پدر مرا که دکتر بود دکتره افغانستان گفتن نمیشه کلینیکای شخصی و بعضی کلینیکا رفتیم نتیجه نگرفتیم باز به سرمیاش ما معرفی شدیم آمدیم در سرمیاش این مدت 6 ماه میشه که اینا رفته بودن دالمان دیگه اینا پس برگشتن فضل خدا خوب هستن د افغانی سرې میاشتې ټولنې مسؤولین وایي د 3 اویا ماشومانو چې په کور دننه د درملنې شونتیا نه وه آلمان ته لیږلو او درملنې وروسته بیرته هیواد ته راستانه شوي دي اطفالی که هیچ نوع امکان تداوی را در وطن ندارن ولی آلمان اینها را تداوی میکنه و امی ارگان دهکده سال که ازشان نهایت سپاسگزار هستیم اطفال ما را از این حالت مصیبت بار نجات میده دهکده سال از 3 دهه طرف همراه ما یک نهاد خیریه است که همراه ما تفاهم نامه داره و سالانه در حدود 100 مریض از مریضار از داخل افغانستان بروج میبرند و تداوی میکنند تمام مصارفش مربوط دهکده سال آلمان است د دغې ټولنې مسؤلین زیاتوي له 1990 زیږیز کاله تر اوسه د آلمان د سولې په نامه د یو بنسټ په مرسته د 1115 سوځېدلو او د هډوکو په ناروغیو د اخته ماشومانو درملنه په هغه هیواد کې شوې ده د هیواد د لویدیځو ولایتونو ځینې اوسیدونکي او د ولایتي شوراګانو غړي په هوایي بریدونو کې د ولسي وګړو مرګ ژوبلې ته اندېښمن دي هغوی وایي په وروستیو څه کم 2 میاشتو کې په لویدیځو ولایتونو کې هوایي بریدونو کې لږ تر لږه 60 تنه ولسي وګړي وژل شوي بل لور لویدیځ کې د بشر حقونو کمیسون سیمه ییز دفتر د جګړې ښکېلو لوریو باندې غږ کوي چې ولسي وګړو ته زیان ونه رسوي په بادغیس ولایت کې سیمه ایز مسؤلین وایي په تیرو 2 اونیو کې په بالا مرغاب او مقر ولسوالیو کې د 3 هوایي بریدونو په پایله کې 14 ولسي وګړي هم وژل شوي دي د دوی په وینا ښځې او ماشومان هم په وژل شویو کسانو کې شامل دي
تلفات ملکی خو نگرانی از این متوجه هم ملت، مردم، نیروهای امنیتی، حتی حکومت مرکزی هست، چون که دائم تاکیدات در این قسمت صورت گرفته که باید تلفات ملکی بسیار جدی متوجه باشن. چرا به خاطر یک طالب ده‌ها فرد ملکی اطفال معصوم را شهید می‌سازه؟ برای ما واقعا نگران کننده است. په ورته وخت کې په فرا ولایت کې هم سیمیز مسؤلین وایي په تیرو میاشتو کې په سو هوایي بریدونو کې پولیسي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتی ده. د دوی په وینا په دغه ولایت کې د یو تازه هوایي برید له امله چې د تیرې شنبې په ورځ ترسره شوی، د ګمرک د کارکوونکو او سوداګرو په ګډون 15 کسان وژل شوي دي. هغه کسان چې نفه دولت کې دي، نفه طالب کې دي، هم د دوی د بمباروي څخه په شهادت رسیدلي. نو دا غوښتنه مو بار بار کړې ده چې نور دغسې عملیاتو په عموم کې عملیاتونه بند سي، د طالب د خوا بند سي، د حکومت د خوا بند سي، د خارجیانو د خوا بند سي. په هرات کې د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون سیمیز دفتر په هوایي بریدونو کې ولسي وګړو ته د اوښتې مرګ ژوبلې له امله اندېښنه څرګندوي او پر ولسي وګړو د بریدونو د درېدو غوښتنه کوي. از مقامات ما خواستار از این هستیم تا چگونگی حملات را بررسی، عاملین آن را شناسایی تا عدالت به بهترین وجه تامین بشه. ځینی پوځي کارپوهان د امنیتي او دفاعي ځواکونو ترمنځ د همغږۍ نشتون په هوایي بریدونو کې د ولسي وګړو د وژل کېدو اصلي لامل بولي. در کشف قفلت میشه، هم در تثبیت و کوردینات و خریطه قفلت میشه، هم در عمل کرده قوای هوایی یا زمینی یا توپچی که اونا چی میکنن به اصطلاح عرض کنم که در این زمینه قفلت میشه. نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان از آخرین دقت و لازم استفاده میکنن تا در جریان عملیات هایشان به افراد ملکی آسیب نرسه. حفظ جان و مال افراد ملکی در جریان عملیات ها در صدر اولویت های نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان قرار دارد. د ویلو ده چې د هرات په شینډن ولسوالۍ کې د طالبانو د بیلې شوې ډلې د یوه قمندان ملا ننګیالي پر اډې له هوایي بریده چې پکې ولسي وګړو ته هم مرګ ژوبله اوښتې، د یوې میاشتې په تېرېدو لا هم اړوند مسؤولین په دې اړه د جزئیاتو له ورکړې ډډه کوي. ولسمشر محمد اشرف غني وایي په راتلونکو څو ورځو کې به د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې سند لاسلیک شي. ولسمشر غني د مونیخ امنیتي غونډه کې د امریکا او طالبان ترمنځ د کیدونکې معاملې تاییدولو نه ډډه وکړه، خو دای وویل چې تر راتلونکې یوې اونۍ یا لس ورځو پورې به یوه مناسبه اعلامیه وروستۍ شي. بل لور د ناټو سربنشي وایي ناټو د افغانستان د پریښودلو په فکر کې نه ده. په همدې موضوع بحث هم کوو د حکومت د رسنیو مرکز پخواني رئیس صفت الله صافي سره. ښاغلی صافي، ډېر ښه راسپارند. او خپل دې وکړو چې فکر کوي د روسي کوښښونه څومره د لارې نور نږدې کړې ده چې رښتیا هم امریکا او طالبان یوې وروستۍ نتیجې ته رسیږي او سند امضا کوي؟ فکر کوم چې د افغانستان سوله چې البته دا د کلونو اوږده پروسه ده او دغه هڅه وه چې باید اقلا د افغانستان ستونزه د سوله ییزې حل لارې یا د لارې نه د دې حل ممکن شي. په دې کې هم افغانانو په مختلفو مرحلو کې که پخوانی حکومت و که اوسنی حکومت دی او هم دا ډول د حکومت نه بیرون، او مهمه دا ده چې ولس هغه د دې غوښتونکی چې باید زر تر سره په افغانستان کې خشونت او روانې جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي. ګورئ، د امریکا او د طالبانو ترمنځ روانه پروسه د دې تر څنګ چې د نواقصو سره مل وه او تر اوسه شاید مل وي، اما په نهایت کې دغه نتیجه چې نن ورته نږدې شوي دي دواړه لورې، زه فکر کوم دا تر ډېره بریده پورې د یو فرصت په توګه باندې د سولې په اوږدې لار کې مطرح ده، او د دغه فرصت سره افغان لورې باید مثبت تعامل وکړي. او زه فکر کوم همداسې نشانې راځي چې همدا اوس که د ولسمشر اظهارات دي او همدا ډول د نورو موجوده سیاسي قوتونو اظهارات دي، دوی ټول زه فکر کوم په یو څه کې چې وڅ توافق دی هغه دا دی چې د روانو هڅو نه د ملاتړ او تقریبا دغه پخوانی اختلاف نظر یا هغه چې ویل کېدل چې د کابل جبهه لا تر اوسه پورې په یو فرنټ کې نه ده راټوله سوې، زه فکر کوم دغه اظهارات د دواړو دغه نږدېوالی دې باندې کېدلی شي چې په آینده کې یو اساسي اقدام بنه شي. خو یو څه چې له یاده ونوباسو، په تېر کې هم تل دغسې څرګندونې کېدلې، حتی بیخي یادېدل چې فلانۍ نېټه به اعلانېږي، داسې اوازې وي د امریکایي چارواکو لخوا. دا ځل فکر کوي څه تفاوت لري چې رښتیا هم خلک باور وکړي چې دوی به یوې وروستۍ نتیجې ته رسیږي او سند به امضا کوي؟ ګورې، زموږ خلک سولې ته ضرورت لري، زموږ خلک د وینې تویېدلو د بندولو ته ضرورت لري، او په همدې بنیاد باندې هر څرک چې د سولې په پیچیده او
مشکل لر که البته سومره چه جگره مشکل ده پا افغانستان که هم ده غمره سوله هم مشکل ده نبینه ان پا دهی که رخکاره که از مجرس اولست که دیر امیدونه پایده که اما خپل اولست باید کاذب امیدوار نکلو او آقا پرده مانه چی روانه هتی تر او سپوری ده سیاسی موقفونو یا یو دول نظریاتی برخی پوری ترلوی اما وس منگ یو عملی اقدام تنجدی که گو چی ده اقدام کولوی سی چی یو ده هغ قدم وی چی سولی تا مج نجدی کلی نده چی منگ سولی تا داخل سو اما تاکید پر ده بنده چی ده اقدام چی سول عملی اقدام ده ده سولیز حل پا لارکه ده سر باید جګړه په افغانستان کې ودرېږي او ټول لوري باید د یو هر اړخیز اوربند طرف ته ولاړ شي. زه فکر کوم دا د ولس لپاره لوی زیری دی او په دې باندې باید ډېر تاکید وشي او بیا وروسته نور اجنډا تشکیل سي. خلیلزاد یو ټویټ کې لیکلو تاسو باتمن زه باور یم چې لوستی م وي پکې لیکلي دي چې د سولې بهیر کې د بریا تضمین نشي کېدای خو د بریا لپاره باید ټول هڅې وکړي. فکر کوئ چې څه ګونګ دي یا داسې څه شک شته دی خو تقریبا کال نه زیات شو طالبانو سره په خبرو کې دی یعنی په څه بې باوره دی په طالبانو او آیا طالبان په کوم اړخونو په امریکا کې بې باوري دي؟ ګورئ دوی دواړه چې کله سره کښېني دوی د دوستانو په صفت نه کښېني. طالب معمولا شاید امریکا سره د دښمن په صفت ناست وي تر اوسه پورې او همدا ډول امریکا هم طالب ته په همدغه نظر ګوري. البته چې تفاوت شته د تعریفونو کې یعنی امریکا ډېری هغه بیل بحث دی اما راځو دې ته چې دغه پیچیدګي او مشکلات د سولې ما مخکې مو وویل چې څومره جګړه مشکله ده هماغومره په افغانستان کې سوله مشکله ده. ګورئ طالبان یو اول دلته زموږ حکومت زموږ اړیکې د نړۍ سره زموږ اړیکې امنیتي او سیاسي اړیکې د هیوادونو سره همدا ډول د سولې په موضوع کې څه ډول غوښتنې طالبان لري او دغه غوښتنې ممکن دی چې عملي شي نه شي دغه اوږده لاره ده په افغاني برخه کې یعنی دغه ستونزه شته دی اما زه فکر کوم چې اوس موږ ټول دې نتیجې ته رسېدلي یو چې ستونزو ته حل لار راوباسو او په نهایت کې زموږ لوی اجنډا چې هغه دا د جګړې ودرېدل دي د دې ټول طرفدار دي او دغه ګذشت نه پرته خو هېڅ نه کېږي هغه ګذشت چې هغه معقول وي او منطقي وي او د افغانستان د حاکمیت او د افغانستان د خودمختارۍ او په عین وخت کې د افغانستان د ښې راتلونکي تضمین د ځان سره ولري دغه ګذشت باید ټول طرفونه ولري. اما ګورئ په هخوا کې د طالبانو تر شا پاکستان دغه ډول نور هیوادونه د هغوی اهداف او آیا دوی صادق دي که نه دي که نه دوی دغې روانو هڅو ته دوی هم یو تکتیکي یو تکتیکي شکل یا برخورد دی سره کوي یو مشخص فشارونه د راکمولو هڅه ده. زه فکر کوم دا ټول هغه پیچیدګۍ دی د وخت په تېرېدو سره معلومیږي ولې زه بیا هم د دې طرفدار یم چې تاسو د هرې پروسې په اول کې باید د هغې د کامیابۍ د نتیجې د تضمین په شرط نه نوځئ بلکې تاسو باید د پروسې سره د یو مسؤل طرف په صفت باندې د تعامل د ظرفیت پر بنیاد نوځئ او زه فکر کوم دا هغه څه دي چې افغانستان یې باید وکړي او تر کومه چې د افغانستان د حکومت مسؤلیت فکر کوئ دغه ټول پیچلتیاو سره سره دا پروسه څومره ښه مدیریت شوې تر اوسه او دوی څومره خبر دي چې څه روان دي او څه به کوي؟ ګورئ افغانستان دلته تنها مطرح نه دی البته چې اساسي او کلیدي لوری افغانستان دی په دې کې هېڅ شک نشته او یو هغه انتقادونه چې په دغه روانه پروسه باندې تر اوسه پورې و اولادي هغه هم دغه دی چې د افغانستان تر ډېره پورې په کې حاشیه کې ساتل سوی دی پر دې معنا چې موږ له اصلي مرحلې ته د سولې نه یې رسېدلی. همدا موضوع ده چې زه همدا وایم چې دا یو قدم دی چې موږ به هغه اساسي پروسې ته او اصلي پروسې ته ورولي. هغه دا دی چې قرار دا دی چې د دغې توافق یا د دغې تفاهم نه چې د امریکایانو او د طالبانو ترمنځ کښېني یو شرایط دا دی چې هغه به د افغانستان او د طالبانو ترمنځ یا د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمنځ مستقیمو تماسونو ته دا ډول خبرو ته لار پرانیزي چې اصلي پروسه د سولې همدغه ده افغاني پروسه او هغه څه چې باید کابل مدیریت وکړي. زه فکر کوم چې تر اوسه پورې پخوا مدیریت انتقاد به و مشکلات به و ولې په عین وخت کې باید د افغانستان شرایط هم درک شي چې موږ هم ډېر انتخابونه نه لرو او نه مو درلودل اما هغه څه چې ممکن دي د هغې په چوکاټ کې شاید برخورد شوی وي. یو وروستۍ پوښتنه دوه دقیقې وخت ورته لرو فکر کوئ چې په کور دننه د نظر یو کېدل څومره مهمه ده او آیا توقع شته چې تر هغو چې هغوی سند امضا کوي امریکا او طالبان دلته مور سره خبرې وشي؟ ما مخکې هم دې ته اشاره وکړه چې په دې اواخرو کې زه فکر کوم چې یو لړ اقلا په څرګندونو کې یو توافق د نظر ښکاري
حکومت هم روان پروسې سره په مثبت ډول باندې برخورد کوي، همدا ډول بیرون د حکومت نه چې څوک دي. اما د ټولو نه اساسي خبره دا ده چې هغه د جمهوریت جبهه ده، او ښه خبره دا وه چې دغه حکومت لیډنګ رول درلودلی، د رهبري رول یې درلودلی، او نور یې ځان سره یې وکړی په دې پروسه کې، او اوس هم فرصت لا ضایع نه دی. ټول اړخونه باید مسؤولانه برخورد وکړي. د افغانستان داخل سیاسي وضعیت چې څومره متلاشي وي او څومره پاشلی وي، زه فکر کوم دا د افغانستان د جګړې او د سولې په دواړو برخو کې البته دا د افغانستان سره مرسته نه کوي. نو زه فکر کوم چې د ملي ګټو په چوکاټ کې ټول اړخونه باید دغه مسؤلیت درکړي، او دغه پروسې ته د یو مسؤول طرف په صفت باندې داخل شي. ای توقع شته چون تاسو چې مسؤلانه مشران یا حکومت په نهایت کې غوې دند لري چې دا ډول اقدام وکړي، او توقع باید همیش وي حکومت او د حکومت ندبان سیاستوالو اجماع فکر کوي ممکن ده ممکن ده ګوري چې صادقانه او مخلصانه هڅې وشي، او دا ډول چې هدف واضح وي او څرګند وي، هغه د افغانستان د ګټو نه دفاع وي، زه فکر کوم دا ممکن ده. اما که نور سیاسي اغراض څوک لټوي او یا د سیاسي تصفیه حسابونه، زه فکر کوم هغه بیا ستونزه زېږوي. ډیره زیاته مننه د حکومت د رسنیو مرکز پخوانی رئیس صفت الله ساپه. ارکان شپ خیر اوس درنو لیدونکو د خبرونو دوام. د بلخ مرکز مزار شریف کې دولتي چارواکو او فرهنګ پالو د امیر علي شیرنوایی 1591 او د زهیر الدین محمد بابر 1513 زیږد کلیزه ونمانځله. د بلخ مرستیال والی وایي دغه دوه کسان د هیواد فرهنګي څیرې وي. هغه ویلي د هیواد مشران او روڼاندو خپلو کې ګډ ژوند کړی، او خلک باید د هغو پخوانیو لار تعقیب کړي. د هیواد د نوموتو کسانو امیر علي شیرنوایی او زهیر الدین محمد بابر له زوکړو د لمانځنې په موخه دلته د بلخ ولایت د ناستو په تالار کې سر راټول شوي، او د هغوی له کړنو په نیکۍ سره یادونه کوي. امیر علي شیرنوایی در سالهای 844 هجری قمری در ایراد متولد شد و تحصیلات اولیه خود را در نزد پدرش بخشی که از جمله وزرای تیموریان بود کسب کرد، و سپس برای ادامه تحصیل به سمرقند رفت و موصوف در امور مهم سیاست و دولتداری از جمله مشاورین ارشد و ارزشمند سلطان حسین بایقرا بود. په دې ناسته کې په مزار شریف ښار کې د ترکیه او ازبکستان میشتو سیاسي استازو هم ګډون کړی دی. په دې ناسته کې په مزار شریف کې د ازبکستان کنسول د زهیر الدین محمد بابر د کړنو په اړه وینا وکړه. زهیر الدین محمد بابر غیر از بابرنامه در مورد علم فقه، شناخت شعر و زبان نیز آثار گرانبهای نگاشته است. چنانچه در تاریخ آمده است زهیر الدین محمد بابر علاقه و عشق خاص به شهر کابل داشتند و در این سرزمین بدون نبرد و درگیری وارد شدند. په دې منځ کې د بلخ د والی مرستیال د یو بل منلو کلتور پر پراختیا او د هغو کسانو پر پلونو پل ایښودل چې هیوادوال سره یو ځای کوي ټینګار وکړ. بزرگان ما قدر هم دیگر را دانستند، اما برعکس ما به جای پیروی از آنان با هم جنگیدیم و بر علیه هم دیگر صلاح برداشتیم، با یک دیگر توهین کردیم و عزت خود را نادیده گرفتیم. این مصداق همان سخن خداوند متعال است که فرمود با هم نزاع نکنید که رازتان بیرون می شود و از هم می پاشید. د دغې ناستې ګډونوال له حکومت او سیاستوالو غواړي چې یووالی او د یو بل منل د خپلو کارونو په لومړیتوب کې راولي. هم خراغلاسته د مونیخ امنیتي غونډه کې د ځینو هیوادونو چارواکو د خپلو مخالفو حکومتونو په سیاستونو نیوکه کړې. د ساري په توګه د سعودي عربستان بهرنیو چارو وزیر وایي ایران په سیمه کې د نارامۍ لامل دی. خو د ایران بهرنیو چارو وزیر وایي ریاض د تهران هغه لیک ته ځواب نه دی ورکړی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ خبرو غوښتنه پکې شوې وه. بل لور د امریکا دفاع وزیر وایي چین نړۍ ته لوی ګواښ دی. د مونیخ په امنیتي غونډه کې د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر ایران د یمن حوثي ملیشو ته د وسلو پر لیږلو تورنوي، او د دواړو هیوادونو ترمنځ د احتمالي خبرو په تړاو ایران ته د یو لیک د لیږلو په اړه رپورټونه ردوي. ایران ته زما پیغام دا دی کله چې ومني په سیمه کې د دوی کړنې د بې ثباتۍ اصلي سرچینه ده، او پر ګاونډیو هیوادونو د توغندیو د توغولو په څیر کارونه له امنیت سره مرسته نه کوي، کولای شو د خبرو پر احتمال بحث وکړو. په
په دې لړ کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر د دغه هیواد پر وړاندې نه یوازې سعودي عربستان بلکې د امریکا متحده ایالاتونو پر سیاستونو هم نیوکه کوي. ولسمشر ترامپ دا منلی چې د ایران حکومت سقوط کوي. هغه نه غواړي له یوه هیواد سره چې د سقوط په حال کې دی خبرې وکړي. زه فکر کوم چې هغه تېروتنه کوي. فکر نه کوم چې امریکایان وایي موږ په ایران کې د نظام د بدلون په هڅه کې یو، خو ټول هغه څه چې غواړي همدا دي. امریکا متحده ایالاتونو ویلي چې د روسیې او چین له ګواښونو سره د مقابلې لپاره د خپلو ډیپلوماټانو شمیر زیاتوي. امریکا چین د نړۍ پر وړاندې لوی خطر بولي. د امریکا متحده ایالاتونو دفاع وزیر وایي د چین د ولسمشر شي جینګ پینګ په حکومت کې کورنۍ ځپنې او لوټونکي اقتصادي کارونه ډېر شوي او د چین پوځ د پخوا پرتله یرغلیز حالت ته راغلی دی. په عراق کې د حکومت ضد لاریونونو په دوام لاریونوال وایي د دغه هیواد امنیتي ځواکونو د دوی د اعتراض خیمې ته اور ورته کړی. په عراق کې تر اوسه دغو لاریونونو کې شاوخوا 1500 کسان وژل شوي. په زرګونه برازیلیانو د ریو دو جنیرو ښار فیسټیوال کې ګډون کړی. دا فیسټیوال د برازیل خلکو لپاره یو ملي پروګرام دی او د دغه هیواد خلک پکې خپلې ملي جامې اغوندي، نڅاوې کوي او زړه پورې نمایشونه ترسره کوي. د چین حکومت وایي وروستیو درې ورځو کې په چین کې د کرونا وایروس باندې د اخته کسانو شمیر کم شوی. بلور تر اوسه دغه وایروس نږدې 1500 کسان وژلي او 8000 زیات پرې اخته شوي دي. اوس هم د اقتصاد او بیارغونې برخه د اوبو رسونې او کانالیزیسیون شرکت رئیس وایي تر راتلونکي یو کال پورې به کابل کې 40000 زیاتې کورنۍ د اوبو رسونې شبکې سره ونښلي. دغه شرکت دمګړۍ د کابل دیارلس ناحیو کې 40000 کورنیو ته اوبه رسوي. په همدې حال کې د کابل ښار ځینې اوسیدونکي وایي د اوبو رسونې شرکت بې غورۍ له کبله خلک د څښاک اوبو ستونزو سره مخامخ دي. د اوبو رسونې او ښاري کانالیزاسیون شرکت رئیس دلته په یوې غونډه کې چې په کابل ښار کې د اوبو رسونې په برخه کې پر ستونزو د غور لپاره جوړه شوې ده وایي کابل ته د برسیرونو اوبو لیږد په دې ښار کې د څښاک روغتیایي اوبو ته د لاسرسي د ستونزو یوازنۍ حل لاره ده او له همدې امله ډېره پاملرنه د دې پروژې پر ګټې اخیستې ده. پروژه آب آشامیدنی از پنجشیر با کابل با فضل خداوند بودیجی از او امسال از طرف دولت افغانستان برای وزارت مطرح انرژی آب داده شده است و کار مطالعات با دو تیم مختلف از اداره ما و اداره از اونا با همدیگر کار میکنیم. بخیر سرویر اونا شروع کردن. خود کابل د ځینو ناحیو د ګذر وکیلان د پلازمینې د برسیرونو اوبو په مدیریت کې د حکومت پر نه پاملرنې او په کابل کې د بندونو د جوړېدو د پروژو د کارونو پر ځنډېدو نیوکه کوي. آب موسومی پغمان که میره ما به کشور پاکستان این کسی تابال نیست که مهار کنه. فرض کن آب بند شاتوت کسی نیست که مهار کنه. بند شاتوت اگر ترمیم شود درست شود برای نهای هفتم چی که در مجموعی کابل از زیر پوشش آبرسانه قرار میگیره. په دې غونډه کې حکومتي چارواکي د ژورو څاګانو پر کیندلو هم نیوکه کوي، خو یو شمېر د ګذر وکیلان وایي خلک د حکومت د کمکارۍ له امله اړ شوي چې دې کار ته مخه کړي. اوی چای را که امروز چای عمیق میگنیم پیشتر جناب یلنیس اشاره کردن ای رای حل درست نیست. اینمی مشکل است که ما خود ما بر آب ایجاد میکنیم. یک سال قبل بود که بسیار یک بخش کوچک از مردم ما را آبرسانی تحت پوشش قرار داده و هیچ گونه کار دیگه نشده. شاید با فیصدی اگر حساب بکنیم ممکن است 5% هم احتوا نکنه. دو برسونی شرکت اوسمال د کابل ښار یوازې 28 سلنه اوسیدونکو ته دو برسونی خدمتونه وړاندې کوي. په کابل ښار کې 50 سلنې نه زیاتې دنګې ودانۍ معیاري او قانوني نه دي. د ولسمشر او سلاحکار د اباسین زادران مارکیټ بیا ځلي ګټې اخیستنې ته سپارلو پر مهال وویل چې د کابل ښاروالي ښار کې د ودانیو جوړولو لپاره څرګنده تګلاره نه لري. بلور د اباسین زادران مارکیټ خاوند وایي په 4 میلیون ډالر یې دا مارکیټ بیا ورغاوه چې هټیوالو ورسره ډیره مرسته کړې ده.
په ودانیزو چارو کې د ولسمشر سلاکار وای په کابل خاروالۍ کې د روښانه تګلارې نشتوالی په پلازمینه کې د نامعیاري ودانیزو چارو لامل شوی او له همدې امله په پلازمینه کې ډیری لوړ پوړیزي ودانۍ له بېلابېلو خطرونو سره مخ دي. نوموړی ګټې اخیستنې ته د اباسین زران د مارکیټ د بیا سپارل کېدو پر مهال وایي له همدې امله دې پروژې تخنیکي کارونو یوه برخه د خطیب العالمي شرکت ته سپارل شوې وه. وخت چې غیر قانوني جوړ شوی دی معنا ټول مراحل د قانونیت یعنې د تعقیب بلیج دغه څخه مهمترین مسله دا ده چې د دې د ډیزاین د اور د اخیستلو په مقابل کې د مقاومت او د هغه څخه حفظ مدې نظر دی نیول شوی. نو خدای نه کړده که خدای داسې یو غټه پیښه شي موږ د هغه د جوړېدو امکانات لرو. بل خدا پاسین زران مارکیټ مسؤلان وای د دغه مارکیټ لاس وزیدو 15 کال وروسته توانېدلی چې دا ټایوالو په مرسته دا مارکیټ بیا ورغوي. خپل دکاندارانو په ډېر خوارۍ سره چې دلته بهر به پلاس کې سامانه خرڅول او خپل کور ته به مړې وړه او موږ ته به پیسې راکولې چې موږ په دې کې بیا دا مارکیټ بیا موږ جوړ کړو. د دغه مارکیټ هټېوال وای چې حکومت ورته هیڅ کار نه دی کړی. کوم سرمایه هغه مان ټوله لاړله کوم زمکه چې لردل کوم دکان هم چې لردل هم ټول خرج کړو. زه اوس پر دې دکاندار شاګرد مې شپږ زره روپۍ معاش اخلم. در صورت کې در کل دنیا وقتی یک همچین مارکت می سوزه حکومت ها می آیند دست ملت خود می گیرند. چرا؟ اینمی ملت ها وقتی که تو سر کار می کنی صبح اینمی ملت پس به تو مالیه می ده. در باسین زردان مارکت شاو خواه 15 کال بلندی وسوزید او دغه مارکت پا تو پولنو که در جامو او سنگارتو که اتی حتی وسوزیدی. په لومړي سر کې ویل کېدل چې دغه مارکیټ د بیا رغونې وړ نه دی خو اوس دغه مارکیټ خاوند وایي دا مارکیټ یې په لوړ لګښت سره په معیاري توګه جوړ کړی دی. د خصوصي برخې ځینې استازي وایي د تیلو او ګازو ادارې رامنځته کېدو کې ځنډ د پانګونې د کچې کمښت لامل شوی. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلان وایي حکومت باید د دغې ادارې برخلیک معلوم کړي. دوه کاله مخکې د دغې ادارې رامنځته کولو لپاره د کانونو قانون هم تعدیل شو خو تر اوسه دا اداره نه ده ایجاد شوې. په هلمند کې د بست تصدۍ د کار بندېدو له کبله دغه ولایت کې راټولېدونکې پنبه د پروسس لپاره پاکستان ته وړل کېږي. د بست تصدۍ مسؤلان وایي د بودیجې نشتوالي له کبله د 1993 کال راهیسې د تصدۍ کارونه په ټپه ولاړ دي او سلګونه کسان هم بیکاره شوي. بل لور دوه کاله مخکې د دې تصدۍ بیا فعالېدو لپاره د سلګونه میلیون افغانیو د ځانګړي کولو ژمنه شوې وه. په دوبۍ کې د امریکا نړیوالې پراختیایي ادارې په همکارۍ د ګلفورډ په نامه د کرنیزو محصولاتو یو نندارتون جوړ شو. د امریکا نړیواله پراختیایي اداره وایي دا نندارتون به 15 ورځنی وي او د افغان محصولاتو لپاره به پکې بازار موندنه وشي. د نندارتون کې شپږویشت افغان شرکتونو خپل محصولات نندارې ته ایښي. اوس هم د لوبو برخه د هیواد والیبال ملي لوبډله تمرین لپاره ایران ته لاړه. ټاکل شوی افغان لوبغاړي به یوه میاشت په ایران کې تمریني کمپونو کې وي او بیا به د آسیا مرکزي زون سیالیو کې ګډون لپاره بنګلادیش ته ځي. دغه سیالۍ د راروانې وري یا حمل میاشتې په 12مه پیلیږي. د هیواد د والیبال ملي لوبډله په تمریناتي کمپ کې د ګډون په موخه د یوې میاشتې لپاره ایران ته ولاړه. په دې تمریناتي کمپ کې د هیواد والیبال ملي لوبډلې شلو لوبغاړو د آسیا د مرکزي زون په سیالیو کې د چمتووالي په موخه ګډون کړی دی. کمپای تمرینی در خارج از کشور یکی از بزرگترین دستاورد است که میتونه رول بسیار خوبی در انکشاف مهارت‌های تخنیکی و مسلکی ورزشکارا داشته باشه و همچنان ترینرها و مربیای ما میتونه که با دستاورد بسیار خوبی از این کشورها به خیر برگردن. تقریبا 20 نفر بازیکن، 18 نفر بازیکن و شمول یک نفر مربی و یک منیجر عازم ایران میشن که در نهایت 14 بازیکن در اخیر کمپ تمرینی انتخاب میشن جهت اشتراک در مسابقات. په ورته وخت کې د والیبال لوبغاړي د دغه ډول تمریناتي کمپونو جوړیدل د خپل وړتیاو د لوړولو په برخه کې ګټور بولی. واقعا به خاطر به دست آوردن اهداف و داشتن یک نتیجه مثبت همچون کمپ ها بسیار زیاد موثر تمام میشه و انشالله که ما امیدوار هستیم که بعد از سپری نمودن موفقانه کمپ تمرینی از مسابقات متذکره یک نتیجه خوب بهتر تا قهرمانی را به دست بریم. ټاکل شوی د آسیا د مرکزي زون د والیبال سیالۍ چې د کپ پر 28مې پیل او د وري تر 12مې دوام وکړي د بنګلادیش په کوربتوب
ترسره شي. او د هوا د کرکټ ملي لوبډل لوبغاړو په هند کې تمرینونه پیل کړي. د تمرین په لومړۍ ورځ افغان لوبغاړو د فټنس تمرین کړی. ټاکل شوی افغان لوبډله به د روانې میلادي میاشتې په شپږمه، اومه او لسمه په خپل کوربتوب ایرلینډ سره درې شلو ورځې لوبې وکړي. په مننه خبری ساعت پای ته ورسید. شپه مو خیر.